بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو په دې هیله چې ښه به یاست او تېره ورځ مو په خیر تېره کړې. نن به د خیره موږ تاسې په سیستمیک پاتالوژي کې لسم فصل شروع کوو. صحیح سو؟ لسم فصل هغه سیستمیک پاتالوژي چې ما لیکلې ده په یغو کې ریپروډکټیو سیستم، البته فیمل ریپروډکټیو سیستم ده. داسې حال کې چې نهم فصل کې چې وو هغه میل ریپروډکټیو سیستم، چې په دې باندې موږ خبرې وکړې. نو نن به په لسم فصل باندې خبرې کوو د خیره، یا په فیمل ریپروډکټیو سیستم. خو یوه شی ما تاسې ته په اول کې ویلي وو ډاکټر صاحبانو، کله چې موږ هر وخت کې د یو سیستم پاتالوژي وایو، که چېرته د هغې اناټومي، هیستالوژي او فیزیالوژي موږ ریوایس نه کړو، تکرار یې نه کړو، راته سخته کېږي. نو ښه خبره دا ده چې په نن درس کې هم یو ریویژن وکړو، البته د فیمل ریپروډکټیو سیستم. د فیمل ریپروډکټیو سیستم اناټومي، هیستالوژي، فیزیالوژي باید درې سره نن ریوایس کړو، تکرار یې کړو. خوښه مو د نن بیا خلاصوو، ځکه زه هم یو څه کوښښ مې وکړو چې ډېر وخت راسم، ځکه چې محتویات ډیر دي. صحیح سو؟ نو حوصله به راسره کوئ چې تر څو مو په ای څخه په زاید پورې هغه راپډ، دا معنی چې هغه چا په اصطلاح باندې یو شارټ تکرار نه یې خلاص کړی، نه یې پرېږدو. صحیح سو؟ یعنې په یو لیکچر کې دغه درې سره شیان ختمول یو بیخي عجیبه خبره ده. خو زه مطمئن یم تاسې ټولو دغه اناټومي م ویلې ده، فیزیالوژي م ویلې ده، هیستالوژي م ویلې، خصوصا د ریپروډکټیو سیستم. نو ستونزه نسته، یو تکرار به وي، تاسې خوند ورڅخه اخلئ او زه به مخته درته ځم. صحیح سو؟ ډاکټر صاحبانو موږ تاسې پوهېږو چې ریپروډکټیو سیستم د فیمل چې ده له نارینهو سره مطلق جلا ده. که تاسې فکر کړی موږ تاسې به نه ویلي چې د نارینه هضمي سیستم او د ښځینه هضمي سیستم، ځکه چې یو شانته دي که نه. خو دا سیستمونه چې دي ډاکټر صاحبانو، ریپروډکټیو سیستم مطلق یو د بله سره جلا دي، صحیح، حتی سره مشابه هم نه دي. نو په دې اساس لازمه مو وبلله چې میل ریپروډکټیو سیستم ځان ته او فیمل ریپروډکټیو سیستم ځان ته ووایو. صحیح سو؟ په فیمل ریپروډکټیو سیستم کې ډاکټر صاحبانو موږ پوهیږو چې هغه ریپروډکټیو ارګن یا هم د ریپروډکټیو سیستم غړي چې په البته د ریپروډکشن کې رول لري، موږ یې په دوه کې تقسیموو، چې یو ته ایکسټرنل جینیټیلیا وایي او بل ته انټرنل جینیټیلیا وایي. صحیح سو؟ یعنې فیمل ریپروډکټیو سیستم چې دی ډاکټر صاحبانو، ریپروډکټیو سیستم دا موږ پوهیږو چې په څو کې تقسیمیږي ډاکټر صاحبانو؟ په دوه کې. اول ایکسټرنل جینیټیلیا، ایکسټرنل جینیټیلیا، او بل شی وي ډاکټر صاحبانو انټرنل جینیټیلیا یا هم جنسي غړي. صحیح سو؟ په ایکسټرنل جینیټیلیا کې ډاکټر صاحبانو کوم څه راځي؟ آفرین، تر ټولو لومړی لویم مجورا، دوهم پکې څه شی راځي؟ لویم مینورا، بل پکې څه شی راځي؟ کلیټورس. ډېر ښه. ویسټیبیولز، بل و بیروتولي ګلنډ په دې کې راځي. بل ولوال ټول ته وایي ورور، مونس پیبیس او پیرینیم. صحیح سو؟ فکر کوم پیرینیم به داسې لیکل کېږي. دغه چې دي دغه په چش کې راځي ډاکټر صاحبانو؟ په ایکسټرنل جینیټیلیا کې راځي. او په انټرنل جینیټیلیا کې بیا څه شی راځي ډاکټر صاحبانو؟ تر ټولو لومړی آفرین وجاینا، داسې خپل دغه څه سرویکس، یوټرس، یوټیرس، او بیا فلافین په اف سرچپه مې نوشته کو که نه؟ اف والا په سر کې راځي، پی په سر کې راځي، دغه بل اف راځي، فلافین ټیوبس دوه دي که نه؟
بل اووریز هم دوه دي بل شی پکې شته خلاصو ټیکس دغه چې دی ډاکټر صاحبانو دا په انټرنل جنټیلیا کې راځي نو اوس موږ تاسې پوهېږو ډاکټر صاحبانو چې دغه هر یو غړی چې موږ تاسې رسم کړل یا نومونه ورڅخه واخیستل د دغه ټولو اهمیت په ریپروډکټیو سیسټم کې یعنې په ریپروډکشن کې زیات دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو یوه خبره په یاد لرئ کله چې جینکیانې پیدا سي کوچنۍ وي لا د دوی دا ریپروډکټیو سیسټم ډیره وده نه کړي کله چې دوی بلوغت ته ورسیږي وده کوي صحیح سو نو موږ تاسې به د چا ریپروډکټیو سیسټم باندې ډېر تاکید کوي زه چې کله ریپروډکټیو سیسټم باندې وایي خبرې کومه ستاسو به په نظر کې چې وي د اډلټ ریپروډکټیو سیسټم به وي صحیح سو اډلټ ریپروډکټیو سیسټم باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو نو تاسې راځئ ډاکټر صاحبانو یو په بل پسې یې ووایو صحیح سو اول به موږ تاسې ډاکټر صاحبانو راځئ یو داسې شیما رسم کړو چې د اکسټرنل جینټیلیا ټول پکې تکرار شوي وي صحیح سو اکسټرنل جینټیلیا پکې تکرار شوي وي ډاکټر صاحبانو تاسې فرض کړئ چې زه تاسې ته په اناټومیکل پوزیشن کې ولاړ یم صحیح سو داسې تاسې راځئ په دا میډین سیجیټن لاین باندې انسان قطع کوئ پرې کوئ یې په دوه کې رایټ ټو لیفټ سایډ صحیح سو او وروسته یې ډاکټر صاحبانو دغسې اړوئ یعنې دا معنی چې رایټ سایډ یې پاته کېږي لیفټ سایډ یې ورڅخه ایسته کوئ دغسې یو رسم ورته کوم صحیح سو نو تر ټولو لومړی ډاکټر صاحبانو چې موږ وګورو دلته فرض کړئ چې پیوبیک سیمپسیس هډوکی دی پیوبیس صحیح سو او د هغو شاته بیا څه شی وي ډاکټر صاحبانو مثانه صحیح ده دلته مثانه ده له بله پلوه پوهېږو چې په دې ځای کې فرض کړئ چې ریکټم دی صحیح د دې شاته مطلق ډاکټر صاحبانو د دې شاته یوټرس وجود لري متوجه یاست او د یوټرس څخه وروسته بیا څه شروع کېږي دې خواته وجینا که نه وجینل کانال موږ تاسې اوس وارله وارله په انټرنل پسې نه ګرځو په ایکسټرنل پسې ګرځو صحیح سو ډاکټر صاحبانو په ایکسټرنل جینټیلیا پسې ګرځو چې لیک د انسان طرحه وکړي که نه اوس اکسټرنل جینټیلیا موږ تاسې وایو ډاکټر صاحبانو اول لابیا مجوره ډاکټر صاحبانو وایو صحیح سو لابیا مجوره ډاکټر صاحبانو هغه فولډز دي چې راسته او چپه خواته وجود لري د وجینل کانال لابیا مجوره ډاکټر صاحبانو اساسا د سطحې لخوا څخه په څه شي باندې پوښل سوي دي د سکین ریل سکین سټریټیفاید سکویمس کیراټینایز اپیتیلیوم ده چې دلته پکې د وریښتانو خدوات وریښتانو فالیکلونه یا وریښتان خپله هیرز دي ډاکټر صاحبانو میل او فیمل کې په دواړو کې په پیوبیک سیمپسیس ساحه کې وریښتان زیات دي که نه او دلته پکې سبیشس ګلینډ سویټ ګلینډز دا ټول پکې وجود لري ډاکټر صاحبانو صحیح د سکین څخه چې داخل خواته ځو دلته فیشیاګانې دي پکې ډاکټر صاحبانو او په داخل کې بیا موږ تاسې ځینې ماسکولر برخه ګورو او فایبروس ټیشو ګورو ډاکټر صاحبانو صحیح سو دا لبیه مجوره ډاکټر صاحبانو بالکل په پورته خوا کې په دا مرکزي میډل سیجټن لاین کې لکه په دوه دانې چې سره پیوسي یو بلې خواته او داسې امتداد یې پیدا کړی خو په بیخ کې یا په پای کې له چیش سره امتداد پیدا کوي ډاکټر صاحبانو له پیرینیم سره له هغې ساحې سره همداسې د دې وجود سره امتداد پیدا کوي کوم چې د انس خواته غځېدلی دی ډاکټر صاحبانو په دې ساحه کې صحیح سو له دې څخه وروسته ډاکټر صاحبانو بیا لبیه منوره شروع کیږي لبیه منوره بیا ډاکټر صاحبانو هغه فولډز یا پولې دي چې له دې نه وروسته البته د لبیه مجوره په منځ کې وي ډاکټر صاحبانو دا هم شاوخوا د سټریټیفاید سکویمس نن کیراټینایز اپیتیلیوم په واسطه باندې پوښل سوي چې دلته هیر فالیکل پکې نسته سبیشس ګلینډ پکې شته ډاکټر صاحبانو په دغه لبیه منوره کې او پکې چې نسته ډاکټر صاحبانو
هیر فالیکلز پکې نسته، وریښتان پکې نه وي په دې ساحه کې. دا هم ډاکټر صاحبانو په پورته داسې بالکل لکه تر دا وجینل ارپس شاوخوا چې راګرځېدلې وي، دا هم د پیرینیم خواته لکه په دوه کې چې سره وصل سوي وي بلې خواته. لبیا منوره چې دي ډاکټر صاحبانو په ځینې خلکو کې زیات او پر ځینې غټ وي، په ځینې ښځو کې بیا کوچني وي. په ځینې ښځو کې حتی تر لبیا مجوره د باندې خواته لیدل کېږي او په ځینې ښځو کې د باندې له خوا څخه نه لیدل کېږي په عادي حالتو کې. نور همداسې انټيباډیز کوم مثبتي باندې پوښل شوی دی ډاکټر صاحبانو د داخل خواته همدغه فایبروس ټیشو او کنیکټیو ټیشو مثلا د وینې رګونه دي او عصبي تارونه دي، همدارنګه لیمفاټکس په هم مجوریا کې او لبیا منورا کې ورباندې ډیر بحث نه کوو. بل کلیټاریس دی ډاکټر صاحبانو. کلیټاریس بالکل پورته خوا کې دغه د لبیا مجوره دی یو ځای کېدو په نقطه کې، په دغه نقطه کې، په دې نقطه کې ډاکټر صاحبانو یو داسې ټیشو دی ډاکټر صاحبانو چې بالکل هغه ورته والی لري پینس ته، لکه د میل پینس ته خو سمال سایز. د جوړښت له نظره دلته هم اکثره پکې اریکټایل ټیشو پکې کار سوي دي ډاکټر صاحبانو. اریکټایل ټیشو لکه موږ تاسې چې په کارپوس کورنوسم کې ویل په یاد مو دي د پینس. د دې هم هاین همدارنګه ډاکټر صاحبانو په خصوصا د څوکې په برخه کې چې موږ تاسې وګورو دلته ډیر زیات سنسري نرف پکې دي، نرف انډینګ عصبي تارونه پکې شته ډیر زیات، چې عموما دا هم د سیکشوال انجایمنت په وخت کې دا تنبیه کیږي ډاکټر صاحبانو. او د دې تنبیهات ډاکټر صاحبانو معمولا د ښځو په اورګیزم کې، دوی نو اورګیزم لکه څنګه چې نارینه ایجوکولیشن کیږي یا انزال کیږي، د ښځو هم همدغسې کیږي ډاکټر صاحبانو، چې د ښځو انزال خپله په ریپروډکشن یا هم د حمل په اخیستلو نه اخیستلو کې کوم خاص رول نه لري، صرف یو د یو سلف انجایمنت دغه هغو ته څه وایي اورګیزم ورته وایي. دا په هغوی کې ډېر غټ لاس لري ډاکټر صاحبانو خپله کلیټاریس. او کلیټاریس مستقیما په کومه نقطه کې قرار لري ډاکټر صاحبانو؟ د دواړو لبې مجوره دي یو ځای کېدو په نقطه کې قرار لري. صحیح سو نرو انډینګ، عصبي تارونه او د وینې رګونو دغه شیان ټول ورته راغلي دي دې ته. له دې نه وروسته ډاکټر صاحبانو بیا چې د ویسټیبیولز داسې یوه ساحه ده ډاکټر صاحبانو چې هغه په اصل کې د وجاینا او د هغه په منځ کې ده ډاکټر صاحبانو قرار لري. د وجاینا او د لبیا منوره په منځ کې دغه یوه ساحه ده. ویسټیبیول داسې هم تعریفولی سي چې هغه ساحه ده چې اکسټرنل جینیټیلیا له انټرنل جینیټیلیا سره جلا کوي، یا د اکسټرنل جینیټیلیا او د انټرنل جینیټیلیا په منځ کې یو سرحد ده. ویسټیبیول کومه خاصه دغه نه لري ډاکټر صاحبانو توپیر له ویجینال نورو برخو په استثنا د دې چې دلته لکه یو ټرانزیشنل غوندې اپیتیلیم وجود لري ډاکټر صاحبانو. او په ویسټیبیول کې ډاکټر صاحبانو دوه جوړښتونه ډیر د پام وړ دي. یو شی د موږ څخه هیر سوی دی ډاکټر صاحبانو هایمین. صحیح سو کله چې یوه ښځه ورجن وي، ډو یو نو ورجن پیغله بکر ورته وایي فکر کوم په عربي کې که نه. کله چې یوه ښځه ورجن وي ډاکټر صاحبانو د هغوی چې موږ تاسې یې وګورو ډاکټر صاحبانو فرض کړئ چې دغه یو لویه منوره ده، یو دا بل لویه منوره ده، په دې نقطه کې ماته سره وصل دي. د دوی بالکل دا د ویسټیبیول او د ویجینا په منځ کې دلته یو رقم پرده وي ډاکټر صاحبانو. داسې دا پرده اصل کې څه دی ډاکټر صاحبانو؟ یو میوکس ممبران ده، بل شی نه ده. میوکس ممبران مخاطق یې ښه ده، ډېره نازکه، چې دا معمولا اکثره داسې وي چې په خپل مابین کې ډاکټر صاحبانو دوه سرې لري، ځینې بیا وي څلور سرې لري، ځینې بیا وي یو سری لري نسبتا غټ سری لري. صحیح سو موږ کولی سو چې دا پرده په سترګو باندې وګورو. دا پرده چې وي ډاکټر صاحبانو موږ بعضې وخت اتادا راته په ګوته کوي چې یوې ښځې واده کړی دی که نه دی کړی، یا په بل عبارت خپله ورجنټي لاس کړي ده که نه ده لاس کړي. یعنې دا معنا چې کله فسټ سیکشوال انټرکورس کېږي دا پرده پرې کېږي، یو قسم وینه کوي چې په ځینې قومونو کې د پښتنو په شمول او یا هم خپله په صورت عموم کې د مسلمانانو کې ډېر زیات ارزښت ورکول کېږي دې ته. صحیح سو خو فکر کوم د اسلام له نظره ډېر مهم اهمیت نه لري، ځکه چې په اسلام کې خو دا هم روا دي چې سړی له کونډې سره هم واده کولی سي، طلاقي سره هم کولی سي که نه. نو که دغسې اهمیت یې درلوده نو هغوی سره باید چا واده نه وای کړی. خو اهمیت یې ډېر ده، خصوصا هغو ښځو دپاره چې ودونه یې نه یې کړي، نکاح یې مخکې نه یې سوي او ورجنټۍ لاس کړي وي.
او په دې کې شک نشته موږ تاسې به ډېرې مرضونه ووایو چې په هغوی کې هم ورجنټۍ ته لاس ورکول کېږي یا هم دغه هایمین له منځه ځي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. هایمین داسې ډېر نازک هم نه ده چې موږ تاسې وګورو چې مثلا داسې په هغه باندې ووایي دا ختم سي. هایمین ډېر کلک ده. په ځینې کسانو خو بیا بیخي کلک وي ډاکټر صاحبانو. البته سره میوکس ممبران ده، د وینې ډېر زیات نازک رګونه پکې تېر شوي دي ډاکټر صاحبانو دلې، او د سټریټیفاید سکویمس اپیتیلیم په واسطه باندې پوښل شوی دی دا ساحه. صحیح ده. خپله اپیتیلیم د کنه میوکس ممبران اساسا جوړ له دغو شیانو څخه ده. خو ډاکټر صاحبانو که چېرته مثلا موږ تاسې وګورو د هایمین د دغه دواړه سره سپلیټ کې لا بیا منوره تاسې په سترګو باندې لیدلی سي یو قسم سپین په ځینې کسانو کې ممکن پینک شکل ولري، خو اکثره سپین بخونه شکل لري ډاکټر صاحبانو. یو قسم سپین بخونه شکل لري د هایمین خپله، ځکه میوکس ممبران دی ډاکټر صاحبانو. او حتی بعضې وخت تاسې داسې هم کولی سي چې ځینې وخت یوه ښځه تاسې ته اجازه نه درکوي، او یا هم مثلا دا موږ تاسې طبعا کلتور هم داسې ده چې البته سره له دې چې ډاکټر ته جواز لري چې د ضرورت په وخت کې د ښځې هر ارګن ته وګوري او لمس یې کړي. د اسلام له نظره هم په طبابت کې خو بیخي رواج لري، یعنی عادي ده. صحیح ده. ځکه چې ډاکټر ته طبعا ورسره عادي وي، له نرو ښځو سره بیخي اخر داسې عادي وي که نه. لکه مثلا زما په نظر سره چې څوک تکړه ډاکټر وي هغه هېڅ فیلینګ نه لري د یوې ښځې په باره کې، هېڅ فیلینګ نه لري. مثلا ګیلاس ته ګوري، میز ته ګوري، بل شي ته ګوري، عادي خبره ده. خو په هر صورت تاسو کولی شئ چې مثلا وی ګوري همداسې په سترګو باندې. خو بعضې وخت په دا سترګو باندې یوه خطا راځي، ځکه چې دا ټیر کېږي ډاکټر صاحبانو. ټیر سوی وي، یو وار سیکشوال انټرکورس چا سره سوی دا ټیر وي، پرې سوی وي، خو له منځه نه یې تللی، نو دا چې رپچر یې کړی وي، خو بیرته دا د رپچر په نقطه کې دغه سر راغلی وي، که ټچ یې نه کې ډاکټر صاحبانو نه معلومیږي. ټچ کول یې لازمي دي، ځکه که لکه پریس نه وچاودل بیرته سره رالی داسې هېڅ نه پوهېږي چې دلته اوس دغه ستا رپچر ده که چې ټچ یې کې هغه بیرته سره ولاړ سي. متوجه یاست؟ رپچر یې کړی وي بعضې وخت. نو ښه خبره دا ده تر کتلو هم په سترګه باندې چې ته یې لمس کې ټچ یې کې. صحیح سو. او کله چې تاسې ټچ کوئ ډاکټر صاحبانو تاسې کولی سئ چې انډکس فینګر وکاروئ. اکثره خلک وي دغه اورپس یې آزاد وي ډاکټر صاحبانو. صحیح. حتی که تاسې ورو هم نه ګورئ، نزاکتا یوه ښځه د اجازه نه درکوي تر پردې لاندې مثلا تاسې وګورئ ورته نه. مثلا ګوته انډکس فینګر ډېر په احتیاط سره داسې نه چې تاسې رپچر کوي، خو دونه په اسانه هم نه رپچر کېږي. تاسې ورته مثلا انزرټ کوئ، عموما دا د ګوتې چاپېره لکه د پیسو ربړ غوندې یو څه سخواله تاسې احساسوئ، ډېر عادي په احتیاط سره کلکواله تاسې پوهېږئ چې وله دا هایمین ده. صحیح سو. او که چېرته بعضې وخت ډېر اسان بیا که دا نه وي، حتی بیا تاسې کولی سئ تمز په ځینې اوقات ضرورت په وخت کې البته استعمال کړي، په هغو وخت کې بیا تاسې احساسولی سئ یو شاوخوا ته دغه. او که چېرته نه وي بعضې وخت حتی دغه یو فینګر او دا بل داسې لږ بیا هم سختواله کلکواله سړی احساسوی سي. خو ځینې چې بیا بیخي ونه لري 1 فینګر 2 فینګر 3 فینګر ایون 4 فینګر همداسې عادي ورداخلېږي. د دې مطلب دا ده چې د هایمین لاس کړی ده، ورجنټي د لاسه ورکړې ده دې خلکو. سر مو خلاص سو. ما درته چې د موږ د طب له نظره ډېر ارزښت نه لري، خو خلکو ته چې ارزښت لري په تاسې یې ګوري، بیا تاسې یې په دغه طریقه سره کولی سئ وګورئ. صحیح سو. بل ډاکټر صاحبانو بیروتولیل ګلینډز دي چې دا هغه ګلینډ دی ډاکټر صاحبانو چې دې ته بل بیوریترل ګلینډ هم وایي فکر کوم، یا سوري هغه بل شی دی، هغه بل شی دی. بیروتولیل ګلینډ ډاکټر صاحبانو بیا هغه غدوات دي چې هغه عموما په د ویسټیبیول په ساحه کې د داخل له خوا څخه ورته راغلي وي. په دې ساحه کې ډاکټر صاحبانو مثلا دې خوا ته البته زه بیا دلته درته رسم کوم، خو په اصل کې دلته نه وي بل بغل ته وي. او دا یو قسم اگزوکراین افرازات لري د ویسټیبیول ساحې ته بیروتولیل ګلینډ، یعنی اگزوکراین ګلینډ دی. دا معنی چې ډاکټ لري، بیا اگزوکراین پورشن کې اسینای لري ډاکټر صاحبانو، په اسینای کې بیا ترشحاتي حجرات لري چې هغه شي ترشح کوي میوکس. دا میوکس ډاکټر صاحبانو دوامداره سره راځي دې ساحې ته، خصوصا په هغه وخت کې چې کله ښځه آماده کېږي سیکشول ډیزایر ته، یعنی سیکشول انټرکورس آماده کېږي، دغه افرازات راوځي او دا د ویسټیبیول شاوخوا لندهیي یا مرطوبه ساتي. حتی بعضې وخت ښځو دونه افرازات وي چې دا بالکل د باندې راوځي په سترګو، خو دا دومره رڼه د اوبو رقم افرازات وي، داسې د اوبو رقم رڼه افرازات وي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. د بیروتولیل ګلینډ دا بیروتولیل ګلینډ چې دی ځکه دا هم ډاکټر صاحبانو دې ته عصبي تعصیب سوی وي دغه ته، یعنې دې ته هم موږ پوهېږو چې سمپاټیک او پاراسمپاټیک سپلی ورته سوی دی.
او د هغوی په نتیجه کې ډاکټر صاحبانو دغه د سمپاټیک خصوصا آوټ فلو په نتیجه کې دا سره کم کیږي، تنبیه کیږي او په پایله کې څه کیږي ډاکټر صاحبانو افرازات د باندې راوځي او دا ساحه مرطوبه کوي پیروتیلیل ګلینډ. په ښځو کې دا ډېر پرمختللي وي، په ځینو ښځو کې حتی دومره پرمختللي وي ډاکټر صاحبانو چې دا ډکیږي او د سیکس په وخت کې دا داسې قسم پرشر باندې اوبه دي باندې غورځي، داسې لکه هغه د نارینه ایجوکولیشن چې کېږي نه، دا سپرم چې د باندې داسې په جمپ سره غورځي، دا هم داسې په جمپ سره د باندې غورځي شي ډېري په ځینې ښځو کې، په ټولو کې نه وي. بل چې د پیرینیم ساحه ده ډاکټر صاحبانو، پیرینیم ساحه بیا هغه ټرینګولر ساحه ده چې هغه له دې ساحې څخه شروع دی تر انس پورې غځېدلې وي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو؟ دا ساحه د باندې لخوا موږ پوهېږو چې سکین پوشل د داخل خواته چې ورسو مختلف دغه دي ډاکټر صاحبانو عضلات دي ډاکټر صاحبانو، خصوصا دلته موږ پوهېږو دې ته ډیافرام پیلویس هم وایي، او یا هم دلته مختلف عضلات دي لکه لیوټر انای دې خواته د مثلا دلته مختلف نور عضلات دي، او خصوصا دغه د ښځو کې ډېر زیات اهمیت لري د پیرینیم ساحه په خاص توګه سره په هغه وخت کې چې کله ګیوینګ برت ورکوي یعنې کوچنی زیږوي، اکثره وخت دغه ساحه چیریږي، دا تر ساحه چیریږي، دې ته به موږ لیسریشن وایو، وجینل لیسریشن. بیا هغه خپل ډیګریان لري، فرست ډیګري، سیکنډ ډیګري، ترډ او A1 فورت ډیګري چې تر انس پورې دا ساحه پرې سوي وي. یا هم بعضې وخت مثلا موږ تاسې د ولادت په سختواله کې اپیزیټومي ورته کوو، هغه هم دا ساحه پرې کوو. صحیح سو؟ پیرینیم ساحه سره کم کوو پرې کوئ، دې ته اپیزیټومي وایي. دا به د خیره بیا ووایي، پاتالوژي کې ارزښت شته د دې ساحې، دې ته پیرینیم ساحه وایي. صحیح سو؟ دا د باندې ایکسټرنل جینیټیلیا ته ډاکټر صاحبانو دې ته هم د وینې رګونه راغلي دي مختلف، چې ورته اکثره ایکسټرنل پوډینډل ارټري دې ساحې ته وینه ورکوي، او همدارنګه نرف پوډینډل نرف دې ته راغلي دي ډاکټر صاحبانو، خصوصا سوماټیک نرف یا هم دلته دغه اکثره ارادي غړي دي که نه، او سکیلیټل مسل لري لکه لب مجوره کې سکیلیټل دي که نه، شاوخوا دې ته بیا څه دي ډاکټر صاحبانو، دې ته پوډینډل نرف راغلي دي، متوجه یاست؟ او دغه چې دي ډاکټر صاحبانو سمپاټیټیک پاراسمپاټیټیک چې دي دغه یوزولي له لمبر او همدارنګه سیکرل برخه کوم ساحې ته چې سمپاټیټیک او پاراسمپاټیټیک نرف راغلي دي، هغه له سیکرل څخه ډاکټر صاحبانو سیکرل آوټ فلو چې دغه پاراسمپاټیټیک او لمبر آوټ فلو چې دغه بیا چې ده سمپاټیټیک تر دې ساحې پورې را رسېدلي دي. برابر شیپ کې پاته نه وي که نه؟ یس برست بیا چا په ریپروډکټیو سیسټم کې شامل کړو و راځي پکې، خو برست بیخي ځان ته یو لیکچر ده، برست کې بیخي ډېرې خبرې دي، هغه به پرېږدو. صحیح سو؟ هغه اکسیسري ارګنز دي تر اوسه پورې له برست پرېږدو، ځکه چې برست بیخي تاسې پوهېږئ برست پاتالوژي دومره کتاب ده، برست کې ډېرې خبرې شته. صحیح سو؟ خو برست به پرېږدو په دې ساحه کې، ځکه چې رښتیا هم وایي هغه په اکسیسري ارګنز کې راځي، باید وویل سي. صحیح سو؟ نو راځو موږ تاسې اوس ډاکټر صاحبانو پر څه شي باندې خبرې کوو؟ په انټرنل جینیټیلیا باندې خبرې کوو. صحیح سو؟ یو ریویژن درته کوم یارانو، تاسې ته خو زه د اناټومي استاد نه یم، بیا لکه ریپورن درته وایم، دا مه هېروئ. صحیح؟ آی ایم ناټ لیکچرر اف اناټومي، جسټ یو ریویژن درته کوم، خیر دی اوس هم که مې اوس دغسې درته شروع کولی څه به م کول. صحیح؟ اوس ډاکټر صاحبانو په انټرنل جینیټیلیا کې لومړی موږ څه شی ویلي وو؟ وجاینا ویلي وو، سرویکس ځکه راجلا کولو یوټرس څخه چې دا اهمیت لري. صحیح سو؟ یوټرس فلاپین ټیوبس دغسې صحیح ده ورور، ټیوبس اووریز. صحیح سو؟ اول وجینل کانال وایو ډاکټر صاحبانو. وجینل کانال هغه ټیوب ده چې فایبرو ماسکولر جوړښت لري، فایبرو ماسکولر جوړښت لري. ما تاسې ته مخکې ویل زه چې د هر شی تشریح کوم، تاسې به یوه ډلټ په نظر کې نیولی وي. صحیح سو؟ وجینل کانال ډاکټر صاحبانو چې خپله دغه یعنې وریبل د سایز یا ډیامیټر یا قطر یې وریبل ده، یعنې دا ډېره زیاته الاسټیسټي لري، ځکه چې په شاوخوا کې ډېر زیات الاستیک انساج هم لري. هر څونه اندازه حتی د چلډ بټ په وخت کې تر 8 سانتي متره پورې دا غټېږي، ډېر زیات غټېږي، د ماشوم د سر په اندازه باندې. په نورو وختونو کې بیرته سر راځي، کنټرکشن کوي، کوچنی وي، نو داسې یو خاص سایز نه ورته تعینولی. صحیح؟ خو یوژولي تر 3 سانتي متره زیات وي یا تر 4 سانتي متره. خو پاته سو د دې ډیفنس یا هم د دې ژورواله ډاکټر صاحبانو یا اوږدواله، دا چې دی ډاکټر صاحبانو دغه پورته خوا چې ده، پورته خواته
دا تقریبا 9.5 سانتي متره ده. صحیح سو دا لوړ او لاندې خوا چې دی ډاکټر صاحبانو دا تقریبا څو سانتي متره ده؟ 9 سانتي متره ده. ځکه چې وجینل کانال کې له پورته خوا څخه البته تر ټولو په ډیسټل انډ کې موږ پوهېږو هیسټر یا هم یوټرس لکه بوتل دغسې چې نسکور کې بوتل په یوه ساحه کې دغسې پروت دی. همداسې ده که وجینل کانال چې موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو د شاوخوا څخه له جوړښت له نظره څخه دا 3 طبقې لري. داسې ده چې تر ټولو د باندې خواته الاستیک فایبرو الاستیک دغه ډېر دي فایبرز ډېر دي ډاکټر صاحبانو. شاوخوا یې جدار چې وګورو چې شی پکې زیات وي په دغو ساحو کې ډاکټر صاحبانو فایبرو الاستیک. او د مابین خواته چې راسو ډاکټر صاحبانو لکه ما چې سور رسم کړی دی بیا چې شي د سموت مسلز دي. صحیح سو بیا مسکولر برخه ده او له یغونه ماسکولر برخه څخه د داخل خواته چې زو ډاکټر صاحبانو بیا چې شي ده بیا میوکس ممبران ده. میوکس ممبران یې داخل خواته ډاکټر صاحبانو دغسې یو قسم روږي یا پولز جوړوي، زیږ غوندې جوړښت جوړوي داخل خواته ډاکټر صاحبانو. دا میوکس ممبران چې ویجینای د داخل لخوا پوښلې ده دا سټریټیفاید سکویمس اپیتیلیم ده. البته په کاهلانو کې او په کوچنیانو کې تر بلوغت مخکې دا سیمپل کیوبایډل وي فکر کوم. صحیح سو کله چې بلوغت ته ورسي دا سټریټیفاید سکویمس وي. وجینا ډاکټر صاحبانو د ریپروډکټیو سیستم په وخت کې ډیر ارزښت لري او د وظیفې له نظره دغه چې دی ډاکټر صاحبانو د وجینا جوړښت او هیستولوژیک مې درته ویل که نه. البته د وظیفې له نظره یو خو دغه شاوخوا هم باید موږ تاسې څه نه څه ووایو. موږ پوهېږو ډاکټر صاحبانو چې د دغې په پوسټیریر ریسپیکټ باندې ریکټم دی ډاکټر صاحبانو او په انټیریر ریسپیکټ دی ډاکټر صاحبانو چې د مثانه او یوریترا په دغه ساحه کې دا مه هېروئ ډاکټر صاحبانو چې تر دا لبیم بخشش دی لبیم منوره پورته په دغه برخه کې یوریترا هم د باندې راوتلی دی. صحیح سو یوریترا او مثانه ډاکټر صاحبانو په انټیریر اسپیکټ باندې قرار لري د وجینا او پوسټیریر اسپیکټ کې موږ پوهېږو چې دی ډاکټر صاحبانو د ریکټم او نور سکیلیټل مسل چې په دغه ساحه کې قرار لري ډاکټر صاحبانو او خصوصا په ډیسټل اپر 1/3 کې ډاکټر صاحبانو یا 1/3 څخه هم لږ کم اندازه هلته بیا موږ پوهېږو هیسټر ورته راخلاص ده یعنی اکسټرنل اوس آف د سروکس په دغه ساحه کې قرار لري. خپله ډاکټر صاحبانو دغه چې دی وجینا کوم خاص غدوات نه لري. صحیح سو کوم خاص غدوات په وجینا کې نشته. دا خبره نوټ کړئ له ځانه سره. د وجینا رطوبت یا لندوالی چې دی هغه غدوات دي چې له سروکس څخه اوبه ورته راځي دې خواته یعنې دغه اوبونه میوکس او یا هم دغه بیروتولیل ګلنډز په دې ساحه کې دي. په دغه خاطر باندې وجینا سره کمې مرطوبه وي. په دغو رطوبت کې ډاکټر صاحبانو اکثره وخت موږ تاسې چې وګورو تیزابیت یې ډېر زیات وي د دې ساحې ځکه چې موږ تاسې پوهېږو چې دلته لاکټوباسیلس یو قسم بکتریاوې دي هغه دلته وده کوي د نارمل پیلورا په ډول سره. هغه بیا بالاخره دغه لاکټوباسیلس دغه وظیفه لري چې د وجینا د داخلي افرازات خو دلته له نور ځای نه چې دلته ځای پر ځای دي د هغو اسیډیټي راکښته کړي ان 3.5 ته لا راکښته کېږي ډاکټر صاحبانو پی ایچ ډېر تیزابي وي که نه او دا تیزابیت دغه کې مرسته کوي چې وجینا ارپس خو داسې خلاص ولاړ وي اکثره ځای نه اکثره کې په دغه ځای کې مثلا د باندې خواته د ویسټیبیول داسې دنده لري لکه ایکسټرنل سپینکټر بند وي خو بیا هم د خلاصېدو چانس یې ډېر زیات وي په مختلفو وختونو کې خصوصا د ډیفیکیشن او د میکچوریشن په وخت کې. نو ډېر په اسانه سره مایکروبونه ورداخلېدای شي که کله چې مایکروبونه دې ته ورداخلیږي اکثره بکتریاوې یا نور مایکروبونه وایرسز او فنګس دغه په دې ساحه کې باید ووژل شي. په څه خاطر ووژل شي؟ ځکه د دې داخلي میډیم چې دغه سره کم ده تیزابي یا هم اسیډیک ده. متوجه یاست؟ ان کیس اف سپرم کله چې سپرم راځي ډاکټر صاحبانو تر دې ساحې پورې اول خو موږ تاسې پوهېږو چې سپرم په دغه ساحه کې غورځېږي نه سپرمان تر هغه ساحې پورې ځان رسوي ځکه چې ته دلته خو پینس وي په دې ساحه کې خو یوژولي ډاکټر صاحبانو موږ پوهېږو که سپرم پلو که په دې ساحه کې توی هم سي خو د سپرم بیا موږ پوهېږو الکلاین محیط ته که نه د هغو پی ایچ 8 ده همداسې ده که نو د سپرم د الکالیسټي دغه بخشش دی د سیمین هغه په دې کې مرسته کوي چې د وجینا اسیډیټي سره کم کړي
خنثی کې له منځه یوسي. د وجینل کانال وظیفې ډاکټر صاحبانو د فزیولوژي له نظره دوه اهمیته لري. یو د پیدایش په وخت کې یا د زیږونې یا د ډلیوري په وخت کې په دې ساحه کې د ماشوم د تیرولو یا د باندې ایستلو دپاره تر ټولو مهمه لاره همدغه ده، بل لاره نشته که نه. یعنی مهمه وظیفه یې د زیږونې یا هم د ګیوینګ برت یا د ډلیوري په وخت کې د دې ساحې څخه د ماشوم د باندې راوتل دي. دا به زه بیا تاسو ته د خیره ووایم او تاسو به په سټټیک کې هم ویلي وي چې کله ښځه دغه ته رسیږي مثلا هغه اخري میاشتو ته او ځینې مختلف هارمونونه دي چې هغه په دغو ټولو عضلاتو باندې تاثیر لري، ایون په بونز باندې په هډوکو باندې دغه چې دي ډاکټر صاحبانو. زه به تاسو ته وروسته په پیبرټي باندې خبرې وکړم چې ښځې څنګه پیبرټي ته رسیږي. نو دا ازادیږي ډېر په اسانه سره بیا د ماشوم سر په دې ساحه کې راتېرېدی سي. او بل تر ټولو مهم اهمیت چې دی ډاکټر صاحبانو د سیکشوال انټرکورس یا کایټس. ډو یو نو کایټس؟ کایټس د سیکشوال انټرکورس یا د سیکس اکشن یا سیکس اکټ چې ورته وایي، د دغو بل نوم دی ډاکټر صاحبانو ټي بي، کایټس ورته وایي. د کایټس په وخت کې ډاکټر صاحبانو په دې ساحه کې د پینس تېرېدل دي، دا یې تر ټولو مهمه وظیفه ده. بل مهم غړی ډاکټر صاحبانو دی دغه چې دا د سرویکس د سرویکس به پرېږدو، یوټرس ته به ولاړو ځکه په یوټرس کې سرویکس کور کېږي. یوټرس ته راځو ډاکټر صاحبانو. یوټرس یا هیسټر ډاکټر صاحبانو دا ته اکثره خلک د پلاټین کې ورته هیسټر وایي، ځکه لکه هغه یو رقم منګوړی ورته وایي، که منګی ورته وایي، داسې منګي غوندې جوړښت لري ډاکټر صاحبانو، لکه منګی چې په دې ساحه کې سرچپه کړي، داسې مثلا خصوصا په هغه وخت کې چې کله ښځه ولاړه وي. دا یو هلو ارګن ده، یو داسې غړی ده چې داخل یې خالي ده. یوټرس ډاکټر صاحبانو د سایز له نظره په یو ښځو کې ډاکټر صاحبانو تقریبا اوږدوالی تر 2 سانتي متره پورې رسیږي، تر 5 څخه تر 6 سانتي متره پورې رسیږي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. او تکنیس یې تر 4 سانتي متره پورې ده فکر کوم، او د جدار د یو جدار تکنیس یې 2.5 سانتي متره پورې ده. صحیح سو. یوټرس په نارمل حالت کې د پوزیشن له نظره ډاکټر صاحبانو انټي ورټډ انټي فلکس وي. متوجه یاست؟ انټي ورټډ انټي فلکس دا معنا چې دغسې یو شی چې مثلا د غوښې څخه جوړ وي او هغه یو پنډوس ولري او مابین هم خالي وي، خو هغه پنډوس یې باید داسې ورباندې راکولپس سي که نه، نسوه سپو. دا باید ګورئ اوس مثلا دغه داسې ډوم ولې باید پاته سي؟ ډوم شکل باید ولې پاته سي داسې؟ دلته سیخان پکې کار شوي دي، څه دا باید دغسې وای، ځکه له غوښې دا باید داسې راکولپس وای، را داخل ته راغلی وای که نه. خو دا دغسې نه ده، بلکې د کولپس په خلاف ده چې دې ته څه شی وایي انټي ورټډ. صحیح سو. دا څه رقم وي؟ انټي ورټډ دغسې حالت کې وي. او بل شی وي انټي فلکس، دا په ښځو کې د مخې خواته داسې لږ را دغه وي، لږ د مخې خواته لکه راکوږ داسې وي، لکه ما چې رسم کړی ده. دې ته بیا شی وایي انټي فلکس. یو نارمل پوزیشن د یوټرس سره کم دی ډاکټر صاحبانو، په الټراساونډ کې هم دا راپور کول کېږي د یوټرس واز انټي فلکس نارمل شیپ اینډ انټي فلکس انټي ورټډ، څه د مخې خواته راکوږ وي. یوټرس ډاکټر صاحبانو شاوخوا خیر دا به یې وروسته ووایو ډاکټر صاحبانو. یوټرس مهم برخې لري ډاکټر صاحبانو، چې تر ټولو مهمه برخه چې د پنډوس یا دغه ډوم شکل دی ډاکټر صاحبانو، دا پورته خوا. متوجه یاست؟ بل چې د باډي ده، او بل چې دې خواته موږ تاسې راځو ډاکټر صاحبانو سرویکس ده. کومه برخه یې ده؟ سرویکس. داسې فرض کړئ باډي، پنډس او سرویکس. عموما ډاکټر صاحبانو دا سرویکس څخه وروسته بیا شی شروع کېږي، موږ پرېږدو ویجینا شروع کېږي که نه. هغه برخه دا اوس دغه ته وایي که نه لارې ته، دا خوا چې د ویجینا په طرف دې ته اکسټرنل اوس وایي، اکسټرنل اوس. او هغه چې د سرویکس هغه برخه چې د یوټرس د باډي خواته ده هغه ته څه وایي انټرنل اوس. دغه انټرنل اوس دی ډاکټر صاحبانو، دا اکسټرنل اوس. خو د انټرنل او اکسټرنل په منځ کې خپله موږ پوهېږو دا سرویکس یو پنډه ساحه ده تقریبا 3 سانتي متره شاوخوا، په دې ځای کې داسې یو کوچنۍ بله خلا غوندې یو شی هم جوړښت هم پاته کېږي. خیر د دې اهمیت به زه تاسو ته وروسته ووایم، په د هیستالوژي له نظره خصوصا د سرویکس اهمیت ډېر زیات ده. خو که چېرته موږ تاسې راسو ډاکټر صاحبانو دا د دغه د یوټرس دیوال داسې پرې کړو، وبه کتل سي چې دا 3 برخې لري ډاکټر صاحبانو. څو برخې لري؟
درې برخې لري. تر ټولو د باندې برخې ته یې پیریمیټریم وایي، منځنۍ برخې ته یې څه وایي؟ مایومیټریم، او دا لاندې داخل خواته څه وایي؟ انډومیټریم. انډومیټریم. ښه، په هر صورت ډاکټر صاحبانو که چېرته مثلا اوس موږ تاسې وګورو د اول پیریمیټریم. پیریمیټریم څه شی ده؟ اکثره هغه کنیکټیو ټیشو دی ډاکټر صاحبانو، هغه کنیکټیو ټیشو ده چې یوټرس یې د باندې لخوا پوښلی دی. اکثره برخه د یوټرس چې دی ډاکټر صاحبانو دا په پیروټونیم کې دننه دی. دا پیروټونیم چې کله پیلویک کیویټي ته راځي ډاکټر صاحبانو، پیلویک کیویټي د پیروټونیل کیویټي څخه د همدغه پیروټونیم په واسطه باندې جلا سوی دی. یعنې دا معنی چې پیروټونیم دې خواته راځي ډاکټر صاحبانو، داسې مثلا تر یوټرس ټینګ راتاویږي. ګوري داسې تر مثانې سره تاو سوی وي نه، او داسې مثلا دې خواته بیا تر سرویکس داسې راغلی، بیا بیرته څه شی پسې پوښلی وي؟ ریکټم. متوجه یاست؟ نو دلته ډاکټر صاحبانو که تاسې متوجه یاست، دلته یو عجیبه شی راغی، دلته یوه خلا پاته سوه که نه، دلته یو پاوچ پاته سو، یو خلا چې دې ته څه وایي؟ ویزیکولو یوټرین پاوچ یا پاوچ آف کولډي ساک چې ورته وایي دې ته، کولډي ساک هم ورته وایي دې ته. دغسې ده که یا یو بل پاوچ دغه بیا د څه شي په منځ کې پاتې سو ډاکټر صاحبانو؟ د یوټرس او د ریکټم په منځ کې. صحیح ده چې دې ته موږ تاسې ریکټو یوټرل یا هم یوریټرو ریکټل پاوچ او یا هم پاوچ اف ډوګلاس هم ورته وایي، چې دا خصوصا د سونوګرافي په وخت کې ډېر اهمیت لري، د پی آی ډي کې چې اکثره وخت دلته مایات پکې راجمع سوي وي. صحیح سو دغه خلا وکړي. ښه، په هر صورت نو د باندې لخوا موږ تاسې پوهېږو چې یوټرس ته یو کنیکټیو ټیشو په واسطه یا هم یو د کڅو د یو فایبر شیټس په واسطه باندې پوښل سوی دی ډاکټر صاحبانو، ټینګ ټینګ. صحیح سو، خو د هغو د داخل خواته چې موږ تاسې راسو بیا به کومه برخه؟ بیا به عضلاتي طبقه وي، دې ته موږ څه وایي؟ مایومیټریم، چې دلې پکې سموث مسل پکې دی ډاکټر صاحبانو، مایومیټریم. دغه سموث مسل خصوصا د ریپروډکټیو بخشش دی د پریګننسي په وخت کې ډېره ښه هایپرپلازیا او هایپرتروفي کوي، ان تر دې اندازې چې تر زیپایډ پروسیسه پورې رارسېږي. متوجه یاست؟ ټول نسې تقریبا نیولی وي. دغه سموث مسل مایومیټریم چې ورته وایي. مختلف طبقې دي ډاکټر صاحبانو چې په دې کې هم ایکسټرنل میډیل او انټرنل طبقې، مثلا ځینې لانګیچوډنل دي، ځینې ابلیک دي، او ځینې چې دي سرکولر دي. دغه سموث مسل باندې به وروسته خیر خبرې وکړو ډاکټر صاحبانو. یو خبره په یاد لرئ چې زه د اکثره شیان تاسې ته پرېږدم، لکه مثلا آرټرل سپلای یا بلډ سپلای ډاکټر صاحبانو، او همدارنګه لمپ سپلای یا لمپ ډرینیج، وینس ډرینیج، او یا هم نرف سپلای درته پرېږدم. کوم ضرور چې وي زه اخلم هغه بیا تاسې خپله ورسره کتلی سئ. مثلا دلته وجینل آرټري راغلی دی ډاکټر صاحبانو، کومه چې د انټرنل ایلیاک آرټري څخه فکر کوم منشا اخلي نه، او دلته وینه ورکړې ده. خو یوټرس ته بیا چې کوم آرټریان راغلي دي، دغو ته کوم آرټریان راغلي دي ډاکټر صاحبانو؟ یوټرین آرټریان ورته راغلي دي، چې هغه هم له انټرنل ایلیک آرټري څخه راجلا سوي وي. صحیح سو ډاکټر صاحبانو؟ یوټرین آرټریان. د داخل خواته چې راسو، یعنې دا مې په دې خاطر وویل چې هغه تر دغه مسکولر طبقې پورې رارسېدلي رګونه یې د وینې، او دلته عصبي تارونه هم ورته راغلي دي ډاکټر صاحبانو، نرف فایبرز. صحیح سو چې دغه چې دی په هغو کې پاراسمپاټیټک سیکرل آوټ فلو دي، او سمپاټیټک چې دی ډاکټر صاحبانو هغه لمبر آوټ فلو دي. لمپ ډرینیج هم له دې څخه کېږي ډاکټر صاحبانو، او له دې څخه دغه ډاکټر صاحبانو بل تر ټولو مهم شی چې موږ تاسې باید تل په یاد ولرو ډاکټر صاحبانو، د دې د یوټرس خصوصا حرکات په دوه وختونو کې ډېر اهمیت لري. یو د زیږونې په وخت کې، یعنې د ډلیوري په وخت کې د دغو سموث مسل طبقې عضلات ډېر اهمیت لري، حرکات یې، او بل د څه په وخت کې ډاکټر صاحبانو؟ د سیکس په وخت کې. د سموث مسل حرکات یوټرس خصوصا ډاکټر صاحبانو د ډلیوري په وخت کې ډېر اهمیت لري، او دغه حرکات د سمپاټیټک اعصابو په واسطه نه، بلکې موږ پوهېږو چې د یو هارمون په واسطه باندې تنبیه کېږي، چې هغو ته موږ تاسې اوکسیټوسین وایو، او په دې باندې ډېر ښه تاثیرات لري ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. بل د دې د داخل خواته چې بیا موږ راسو ډاکټر صاحبانو، بیا کومه طبقه راځي؟ انډومیټریم طبقه راځي ډاکټر صاحبانو. انډومیټریم هغه طبقه ده ډاکټر صاحبانو چې د داخل خواته ده.
انډومیټریم بیا په خپل وار سره 2 طبقې لري ډاکټر صاحبانو چې یو بیسل لایر ده او بل فنکشنل لایر دی. صحیح سو. دغه بیسل لایر یې ډاکټر صاحبانو هغه ده چې بالکل د مایومیټریم پورې فکس ان تر سرویکس پورې رسېدلی دی. د سرویکس پورته خوا هم د انډومیټریم په واسطه باندې پوښل شوی دی، خو لاندې خوا چې دی د ډاکټر صاحبانو هغه د هغه سټریټیفاید سکویمس اپیتیلیم په واسطه پوښل شوی دی کوم چې وجینل کانال پوښلی دی ډاکټر صاحبانو. د سرویکس په برخه کې ډاکټر صاحبانو په دغه انډومیټریم کې بیسل او فنکشنل طبقې نه بلکې موږ پوهېږو په میوکس طبقه کې دلته موږ پوهېږو یو رقم غدوات شته چې هغوی ته موږ تاسې څه وایي ډاکټر صاحبانو سرویکل ګلینډ. او دا سرویکل ګلینډ چې دی ډاکټر صاحبانو دا خپل افرازات لري. دا افرازات چې کله راځي نه یوازې دا چې سرویکس لوند ساتي بلکې وجینا هم د هغوی په واسطه باندې مرطوبه ساتل کیږي د سرویکس د افرازاتو په واسطه باندې. دا افرازات هم د سمپټیټیک او پاراسمپټیټیک یعنی نرف سټیمولیشن او هم د هارمونونو په واسطه باندې کنټرولېږي ډاکټر صاحبانو کوم چې په سرویکس کې وجود لري. صحیح سو. سرویکس ته بعضې خلک د یوټرس نیک هم وایي ځکه چې دا یوه تنګه برخه ده. دغه دوه خصوصا یوه دلته تنګه برخه ده ډاکټر صاحبانو، یوه دې خواته تنګه برخه ده چې هغه بالکل لکه د والو غوندې یا سوري لکه د سپینکټر غوندې دنده ترسره کوي چې هغوی ته موږ ته څه وایي ډاکټر صاحبانو انټرنل اوس او بل ته څه وایو ایکسټرنل اوس ورته وایو. صحیح سو. شپار صورت یوټرس په خپل ځای کې همدغسې په هوا نه ده ولاړ لکه هغه د امریکایانو بغۍ. صحیح ده. یوټرس د ځینې لیګامنټونو په واسطه باندې په دا ساحه کې ټینګ ټینګ ساتل شوی دی چې تر ټولو مهم لیګامنټونه چې دي ډاکټر صاحبانو لکه راوند لیګامنټ، لکه برود لیګامنټ، لکه یوټیرو سیکرل لیګامنټس، لکه مثلا یوټیرو پوبیک فیشا، داسې مختلف لیګامنټونه دي ډاکټر صاحبانو چې دای په خپل ساحه کې ټینګ سسپند ساتلی ده. نو په دې خاطر باندې د لیګامنټونو په مرسته باندې چې ده انټي فلکس او انټي ورټډ په شکل سره د په دا ساحه کې کورې برقرار ساتل شوی دی ډاکټر صاحبانو. دا په دې خاطر د لیګامنټونو درته وایم زه به تاسو ته یو ځینې ناروغۍ یم چې مثلا لکه یوټرین پرولپس یو ځای کې به یې تاسې پوه شئ چې نو دا اوس ولې دی باندې مخکې ولې په هوا ولاړ وو اوس ولې کښته ولې کولپس. دا د ځینې لیګامنټونو په واسطه په مرسته باندې په دې ساحه کې د ډاکټر صاحبانو ټینګ ټینګ سره کم شوی ده ساتل شوی دی. متوجه یاست؟ برابر چې شی دونه نه وي پکې پاته دغه یو دلته ځینې خبرې پاته دي دا فیزیولوژي کې وروسته درته وایم. صحیح سو. راځم فلاپین ټیوب ته ډاکټر صاحبانو. فلاپین ټیوبس یا هم بعضې وخت دې ته نفیرونه هم وایي، دې ته بعضې خلک یوټرین ټیوبس هم وایي. صحیح سو. فلاپین ټیوبس، یوټرین ټیوبس، نفیرونه دا هغه پایپونه دي. یو چا موږ یو استاد وویل وایي دا دغه داسې ده لکه د غوایي سر یوټرس. متوجه یاست؟ دم ښه ویل. وایي دا فرض کړئ لکه د غوایي سر داسې ده، دا یو ښکر ده وایي. متوجه یاست؟ دا یې وایي بل ښکر دی دې خواته. دا خوا بیا پرېږده یو خوا بیا موږ تاسې رسم کړو. صحیح سو. چې دلته بیا طبعا اووري ده هغه بیا د اوونې لیګامنټ په واسطه باندې له دې سره وصل شوی. دا یې لکه یوه سترګه چې وي دا یې بله سترګه وي. رښتیا دومره رښتیا ویل نه؟ دا لکه د غوایي مخ داسې دغه ښکران دا یوه سترګه هغه یې بله سترګه وي که نه؟ کله چا که څوک په رسم کې ډېر تر ما لا ضعیفه و هغه د غوایي مخ رسموي. صحیح ده. بیا تقریبا یو ټرس ته یو څه ورته والی لري. ښه پار صورت فلاپین ټیوبس هغه پایپونه دي چې تقریبا 2 دانې دي په تعداد کې راسته او چپه. دا د یوټرس یو خو انټیریر ګوري انټیریر او پوسټیریر ریسپیکټ یو لیټرل دی. لیټرل بالکل یوټرس فری دی ډاکټر صاحبانو. یو بلې خواته یې دواړه لکه زه چې مثلا 2 اګۍ په لاسو کې ونیسم یو لاس بل لاس. صحیح سو. دې ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ دې ته فلاپین ټیوبس یا نفیر ورته وایي فکر کوم په فارسي عربي کې نفیرونه ورته وایي. دا 10 سانتي متره اوږدوالی لري ډاکټر صاحبانو او دا هم شاوخوا ډاکټر صاحبانو چې موږ تاسې وګورو دا هم 3 طبقې لري. یو چې د انټرنل، میډیل او ایکسټرنل طبقه. ایکسټرنل طبقه چې دا ډاکټر صاحبانو دا بیا د څه په واسطه باندې پوښل شوې ده؟ ایکسټرنل طبقه ډاکټر صاحبانو د راوند لیګامنټ په واسطه باندې. سوري
برود لیګامنټس په واسطه. ځکه موږ پوهېږو چې برود لیګامنټ په دې ساحه کې دغسې تللی دی. ګورئ داسې شیټ ده. ګورئ دغه اووري هم د دې په خپل ساحه کې سسپینډ کړي ده که نه یې راځړول ده. دا چې دلته راځي تر دې داسې تاویږي بېرته دا ډبل شیټ ده که نه. تر نپیرونو څنګه کېږي ډاکټر صاحبانو؟ داسې راتاو سوي ده یې خواته بېرته راغلي ده. نو موږ پوهېږو یو نپیر که راواخو موږ تاسې داسې پرېږدو د باندې له خوا به څه شی وي کنیکټیو ټیشو چې هغه د برود لیګامنټ برخه ده. نو I am sure it is broad ligaments او د هغو پر سر باندې ممکن پیروټونیم بیا وروسته یاري بیا وګوره برود لیګامنټ پرې راتاو سوی دی. او د دې د داخل خواته د دې د داخل خواته بیا څه دي ډاکټر صاحبانو؟ بیا سموث مسلز دي چې دغه سموث مسل هم د ضرورت په وخت کې تقلصات کوي، خصوصا د سکس په وخت کې او یا هم د فرټلایزیشن په وخت کې. دا سموث مسل چې دي مختلف طبقات لري ډاکټر صاحبانو او نرف سپلای لري. په هر صورت د داخل خواته د دې سموث مسل دلته هم څه دي ډاکټر صاحبانو؟ میکوسا ده. خو دغه میکوسا چې دی ډاکټر صاحبانو دا څه رقم دی؟ کولمنر ده او څه رقم کولمنر سلیاټډ په خپله سطح باندې سلیاوې لري. متوجه یاست؟ له دې ساحې څخه تر دې ساحې پورې که موږ تاسې وګورو دا د فلاپین ټیوب هغه ساحه چې هغه ته یو څه نږدې ده څه نومېږي یوټرس ته نږدې ده دې ته استمس وایي. متوجه یاست؟ او هغه ساحه چې دې خواته نږدې ده هغه بیا یو څه پراخه ده دې ته بیا څه وایي؟ امپوله. خو دا ټوله ساحه چې ده موږ تاسې پوهېږو د سلیاټډ کولمنري اپیتیلیم په واسطه باندې پوښل سوي ده. د سکس په وخت کې او همدارنګه ډاکټر صاحبانو د فرټلایزیشن په وخت کې د دغو سلیاوو حرکت او د دغو سموث مسل پراسټالسز حرکت دا ډېر د پام وړ دی او دا دواړه خصوصا د فرټلایزیشن او خپله د دې ساحې ته د مرولو په حرکت کې ډېر مهم ارزښت او رول لري ډاکټر صاحبانو. صحیح سو د فلاپین ټیوبس. بله خبره دا دی ډاکټر صاحبانو چې فلاپین ټیوب او یوټرس دواړو ته د وینې سپلای چې د یوټرین ارټریانو په واسطه باندې سوی دی چې د انټرنل ایلیک ارټري څخه یې منشا اخیستې دی ډاکټر صاحبانو. صحیح سو اکثر ساحو ته یې د وینس ډرینیج چې دی هغه بیا موږ پوهېږو چې د څه په واسطه باندې کې چې د یوټرین وینس په واسطه باندې وینس ورڅخه ځي یا هم وینه ورڅخه ټولول کېږي او لمفاټیک سیستم چې دی هغه هم ځانګړی لمفاټیک سیستم دی چې بیا وروسته تر پیري اورټیک لمف نوډونو پورې د کوم لمف نوډونه چې دي تر هغه پورې د دې لمف ورسېږي ډاکټر صاحبانو له هغه نه وروسته بیا پسې تغذیه کېږي. ښه په هر صورت ډاکټر صاحبانو د فلاپین ټیوب هغه ساحه چې یوټرس ته دغه ته رارسېدلې ده ډاکټر صاحبانو اوري خواته نږدې ده اوري ته چې نږدې ده هغه لکه د ګوتې غوندې راوتلې جوړښت لري داسې اوږده اوږده چې دې ته څه وایي؟ فیمبریا. هغه ځینې ساحې له یو اوري سره ټچ وي. متوجه یاست؟ ځینې ساحې له اوري سره ټچ وي. خصوصا دغه امپوله برخه چې ده دا د فرټلایزیشن دپاره ډېره مهمه برخه ده چې فرټلایزیشن د په دغه نقطه کې صورت نیسي ډاکټر صاحبانو. متوجه یاست؟ یو څوک به ووایي چې دا څنګه کله چې ګورئ دا اوولیشن کېږي دا داسې ورغورځي پورته لکه هګۍ چې وچوي که نه یې موږ پوهېږو د فلاپین ټیوب یوه خوا یوټرس ته راخلاصه ده او بله خوا یې پیروټونیم تفریز ساحه ده یعنې دا پیروټونیم ته لاره لري مخکې هېڅ شی هم نشته. دا یو خلاص ټیوب ده چې پیروټونیم دواړه خواو ته څه ته ورخلاص ده ډاکټر صاحبانو؟ پیروټونیم ته خلاص دی په مریا په برخه کې داسې په هغه وخت کې کولی شي. بل ډاکټر صاحبانو تر ټولو مهم شی چې ده هغه اووریانې دي اووریز یا هم تخمدانونه چې دي ډاکټر صاحبانو دا دوه هګۍ ته ورته جوړښتونه دي چې دواړه دغه د فلاپین ټیوب د څوکې خواته نږدې راسته او چپه لیفټ او رایټ د ښځو په پیلویک کیویټي کې قرار لري. متوجه یاست؟ بالکل کورسپونډینګ ټو میل ټیسټس. دا هم ډاکټر صاحبانو ډیر مهم انډوکراین غړي دي چې په خاص انډوکراین او اکزوکراین دواړه که نه چې مهمه وظیفه د اوري څه دی ډاکټر صاحبانو د جوړول دي او د ځینې هارمونونو ترشح ده په خاص توګه سره ډاکټر صاحبان لکه د استروجن او پراجسترون
ترشح تر ټولو د پام وړ دی ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. استروجن او پروجسترون یې تر ټولو مهم هورمونونه دي چې په دې کې ترشح کېږي ډاکټر صاحبانو په اوري کې. د تعداد له نظره اوریان دوه دي چې راسته او چپه خواته دي ډاکټر صاحبانو. خو سایز یې فرق لري، له 3 څخه تر 3.5 سانتي متره پورې ممکن د دې اوږدوالی وي او پنډوالی ډاکټر صاحبانو یوازې 1 سانتي متره وي. پلنوالی ډاکټر صاحبانو تر 2 سانتي متره پورې یا تر 2.5 سانتي متره پورې ممکن ورسیږي د دواړو اوریانو. اووري که چېرته موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو شاوخوا اووري هم د یو کنیکټیو ټیشو په واسطه باندې پوښل سوي وي. متوجه یاست؟ او یوه اووري که چېرته موږ راواخو رسم یې کړو ډاکټر صاحبانو، یوه اووري دوه برخې لري اساساً. یوه خو په د خپله ساحه کې اووري هم د بروډ لیګامنټس او د اووریان لیګامنټس له یوټرس سره مستقیما د څه شي لیګامنټ په واسطه باندې په تماس کې ده چې هغو ته څه شی وایي؟ اووریان لیګامنټ او د بروډ لیګامنټس په واسطه باندې په خپل ساحه کې ساتل سوي ده، په دې کې شک نشته. اووري ډاکټر صاحبانو اساساً دوه برخې لري. یوه یې داخلي برخه ده چې هغوی ته موږ څه شی وایي؟ میډولا. په کوم کې چې ځانګړي د وینې رګونه راغلي دي. ځانګړي د وینې رګونه دا معنا چې دا له نور ریپروډکټیو سیستم څخه جلا بلکې تر رینل آرټري د لاندې خواته مستقیما له اورټا څخه یې منشا اخیستې ده چې دې ته څه شی وایي ډاکټر صاحبانو؟ آفرین ګوناډل آرټري یا اووریان آرټري ورته وایي. له هغې ساحې څخه راغلي دلته تر دغه هغه پورې ځان رسولی دی تر میډولا پورې. وروسته بالاخره دلته تقسیمیږي او کارټکس مختلفو برخو ته دغه ورکوي. یوه بله شاوخوا ګورې ما تاسې اووري چې تفریق دوه برخې لري. یوه شاوخوا کارټکس او بله مابین کې څه لري؟ میډولا. په میډولا کې څه دي؟ سټروما ده خلاص، یعنې سپورټینګ ټیشو دي. لکه مثلا اووریان آرټري چې منشا ما درته له چیش څخه ده، له خپله ابډامینل اورټا څخه ده دواړه خو. او بل څه دي ډاکټر صاحبانو؟ د وینې رګونه دي او سوري وینز دي چې اووریان وین ورته وایي ډاکټر صاحبانو، چې مستقیما دغه هم چیش ته تخلیق کیږي. موږ تاسې پېژنو انپیریر وینا کې وته او بل موږ پېژنو دلته لیمفاټکس ورڅخه تللي دي له دې ساحې څخه. او تر ټولو مهم د عصبي تارونو دغه تعصیب ده چې هغه هم لمبر آوټ فلو څخه دلته راغلي دي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. دې څخه پاراسمپاټیټیک سیکرل دي ډاکټر صاحبانو او سمپاټیټیک چې دي هغه له لمبر آوټ فلو څخه تر دې ساحې پورې رسېدلي دي. نو په لحاظه موږ پوهېږو چې په د اووري په میډولا کې سټروما ده تقویوي برخه چې د وینې رګونه، عصبي تارونه، لمفاټکس یې د پام وړ دي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. متوجه یاست؟ بل یعنې موږ دونه ویلی سو چې د اووري میډولا فنکشنل طبقه نه ده. فنکشنل طبقه یې څه ده؟ کورټکس یا قشر. د اووري ډاکټر صاحبانو په قشر کې څه جوړیږي؟ دوه کاره کیږي. په قشر کې هم موږ تاسې چې وګورو ډاکټر صاحبان دا شاوخوا کنیکټیو ټیشو داخل خواته ځي دا په کوچنیو لوبو رقمو کې تقسیم کړی وي او یا هم د خپله کارټکس کې یو میشورک جوړ کړی وي. لنډه ده څه یو میشورک وي د کنیکټیو ټیشو، دا هم په اوانۍ ولاړ. متوجه یاست؟ قسم مختلفه ډاکټر صاحب خبر د ټریپیکولاوي جوړې کړي دي. خو د یغو تر منځونو چې موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو دلته دغه هر یوه ټریبیکولا چې وي بیا بالاخره د داخل د خوا څخه د جرم اپیتیلیم په واسطه باندې مثلا دا یوه ټریبیکولا ده، دا د څه رقم اپیتیلیم په واسطه باندې ډاکټر صاحبانو دی یو جرمینل لایر په واسطه باندې پوښل سوی دی. یعنې دغو ته موږ تاسې اوواګونیم سیلز هم ویلی سو. صحیح سو. یو سپرمټوګونیم وګورئ، یو څه دی؟ اوواګونیم اپیتیلیم دا پوښلی وي. خو یوه خبره په یاد لرئ ډاکټر صاحبانو، کله چې موږ تاسې پوهېږو ډاکټر صاحبانو دغه به ایسته کو خوښه مه ده، نورې ضرورت هم نسته. ډاکټر صاحبانو یو وارې به ولاړ سو د باندې خواته یې ښه. کله چې یوه سپرمټوګونیم حجروي شنه ترسره کوي په نتیجه کې څه رامنځته کېږي ډاکټر صاحبانو؟ پرایمري او سیکنډري سپرمټوسایټ او سپرمټایډ فایله ډاکټر صاحبانو څه وي؟ 4 سپرم وي فعاله. خو کله چې یوه اوواګونیم دا سپرمټوګونیم دی ګوري، کله چې یوه اوواګونیم حجروي شنه ترسره کوي له هغوی څخه ډاکټر صاحبانو څه شی لاسته راځي؟ یوازې ډاکټر صاحبانو له هغوی څخه یو جوړیږي او دوه دانې پولر باډیانې ورڅخه جوړیږي په لار کې، چې یو ته پرایمري پولر باډي وایي او بل ته موږ تاسې سیکنډري پولر باډي وایو.
ناست واست پوه کله چې سپرمټوګونیم حجره ویشنه ترسره کوي څو سپرم ورڅخه جوړیږي 4 فعاله او کله چې اوواګونیم حجره ویشنه ترسره کوي یو اوم ورڅخه جوړیږي په لاره باندې دوه څه جوړیږي پولر باډیانې پولر باډي او د نور نارمل حجرې ترمنځ فرق دا دی ډاکټر صاحبانو چې پولر باډي سایتوپلازم نه لري نو د حجروي ویش وړتیا هم نه لري خلاصه ده او نه هم د القا وړتیا لري صحیح سو بالاخره دغه اوم چې کله جوړ سو ډاکټر صاحبانو دلته دا کار یوه ښځه چې یوه نجلۍ لا د مور په نس کې ده د جوړېدلو د رشد په حالت کې ده نجلۍ یوه ښځه پرګننټ سو په نس کې نجلۍ ده د هغې په نس کې ډاکټر صاحبانو دغه کار لا شروع ده خو د نارینه تر بلوغت مخکې دا کار نه کیږي سپرمټوجینیسیس تر بلوغت مخکې نه کیږي خو نجلۍ لا بالغه څه پیدا سوي لا نه ده دغه ټول اوواجینیسیس سوی ده دې پېښ ته څه شوی ډاکټر صاحبانو اوواجینیسیس سپرمټوجینیسیس ډاکټر صاحبانو ګوري دا ډېر مهم توپیر ده دا په یاد لرئ سپرمټوجینیسیس اخر به ګاینکالوجستان به درڅه جوړ کم سپرمټوجینیسیس چې دی ډاکټر صاحبانو تر پیدایش وروسته کله چې سړی بلوغت ته ورسیږي شروع کوي او اوواجینیسیس ډاکټر صاحبانو نجلۍ لا پیدا نه ده د مور په نس کې د اوواجینیسیس صورت نیسي دغه کله چې اوم جوړیږي ډاکټر صاحبانو اوم دغه اوم چې کله رامنځته سو ډاکټر صاحبانو دا همداسې نه پاته کیږي د دې شاوخوا اول یوه دغسې پرده جوړه سي ډاکټر صاحبانو چې شی ورته وایي ټینګه زونه پیلوسیډه د هغو چاپېره یو بله پرده چې هغو ته څه وایي زونه کرونا ریډیټه ورته وایي آفرین کرونا ریډیټ ورڅخه جوړیږي داسې او بالاخره دې ته په شریکه سره اوس موږ تاسې یو اوواسایټ نسو ویلی نه هم اوواګونیم ورته ویلی سو دې ته اوس موږ څه وایي یو پرایموډیل پالیکل چې کله تر دې شاوخوا ځینې لکه ایپیتیلیل حجرات غوندې شاوخوا ځای ونیسي او دا په د خپل ځای کې څه کې احاطه کړي متوجه یعنی کله چې دا زونه پیلوسیډه پیدا کړي کرونا ریډیټ او تر دې شاوخوا لکه یو قسم ایپیتیلیل غوندې حجرات را تاو سي او بالاخره دې څخه څه جوړ سي ډاکټر صاحبانو یو فالیکل سو خلاص چې دې ته موږ ته څه وایو پرایمري پالیکلس یا پرایموډیل پالیکل ورته وایي پرایموډیل پالیکل ورڅخه جوړ سو متوجه یاست this is primordial follicle په یوه ښځه کې ټول هغه تعداد فالیکلونه په هغه وخت کې لا جوړېږي چې دا پیدا سوي نه ده دا په یاد لرئ صحیح سو ټول یا په بل عبارت ټول هغه تعداد فالیکلونه په دې کې جوړیږي چې دا ورته د ریپروډکټیو سیستم په مرحله کې ضرورت لري لکه له څو کلنې 15 کلنې څخه تر 45 کلنې پورې 10 کاله کېږي که نه څو کېږي 10 کال په 10 کاله کې داسې چې په هر منسټرل سایکل کې یا په هره میاشت کې 12 فالیکلونه اتمن ضایع کېږي له هغې جملې څخه یو پخېږي متوجه یاست هره میاشت په ښځو کې شروع په میچوریشن یا دغه فالیکلونه خو بیا وروسته هم باید پاخه سي که نه ګورئ زه تاسې ته داسې نه اوس یو څوک وایي چې وار لول دا بیا څه معنا لري هغه بیا څنګه پوخ سو هغه څنګه زه خو یو ریویژن درته کوم په دا نورو شیانو خو تاسې پوهېږئ که نه چې فالیکل ولې پخېږي ولې نه پخېږي ډاکټر صاحبان یس په یوه میاشت کې ډاکټر صاحبانو په ښځه کې 12 فالیکلونه په شیرو کېدو کله چې بلوغت ته ورسېږي ښځه څو چې د نجلۍ تر بلوغت ته رسېږي دا قرار دغسې پرایموډیل شکل پراته دي ډاکټر صاحبانو چې بلوغت ته ورسېده ډاکټر صاحبانو مطلق لیټونیزینګ هارمون تر تاثیر لاندې بالاخره دا څه کوي فالیکل سټیمولیټینګ سوري هارمون تر تاثیر لاندې دا په وده شروع کوي FSH او په نتیجه کې څه کېږي دا پخېږي په میاشت کې 12 دانې په شروع په پخېدو کوي له هغې جملې څخه یو پخېږي نور ډیجنریټ کېږي نو تاسې حساب کوئ 12 په 12 کې یو سل 440 ضرب 10 ټول ولا دونه ټلیفونونه په جیب کې لري خو راوایي باسې کوم وخت هم ساتل د وادي څو کېږي ټول 4,300 تقریبا نو شاوخوا داسې ویل سوي چې 6,000 تر 5,000 شاوخوا فالیکلونه یوه نجلۍ په هغه وخت کې له ځانه سره لري چې دا کله پیدا کېږي متوجه یاست چې له هغې جملې څخه له څو څخه استفاده کېږي تا ویل
450 او نور چې بالاخره کله دا مینوپاوز ته ولاړه سي هغه ډیجنریټ کیږي له منځه ځي 450 که نه. او یوه خبره په یاد لرئ 12 په پخېدو شروع کوي هره میاشت خو پخېږي یوازې یو دانه پخېږي. ښه پارتوره دې موضوع ته اوس راځم بیرته. ډاکټر صاحبانو په ښځو کې د فزیالوژي له نظره 2 سایکله ډېر اهمیت لري. یو چې د اوورین سایکل ده او بل چې د منسټرل سایکل ده. متوجه یاست؟ په ښځو کې کله چې بلوغت ته ورسېږي مخکې له دې چې دا بلوغت ته ورسېږي زه به دې وارې د بلوغت مرحله هم درته تشریح کړم. خوښه مو ده؟ ښځه چې بلوغت ته رسېږي ډاکټر صاحبانو دا عموما له 10 کلنې څخه تر 12 کلنې پورې یا هم تر 14 کلنې په ځینې ښځو کې رسېږي. متوجه یاست؟ کله چې ښځه بلوغت ته ورسېږي په دې کې سیکنډري سیکشوال کرکټر اپیر کیږي یا ښکاره کیږي او د یا په بل عبارت د دوی د فالیکل سټیمولیټینګ او لیټونیزینګ هارمون تر تاثیر لاندې په ښځو کې استروجن او پروجسترون ازادېږي. په خاص توګه سره استروجن د پام وړ دی ډاکټر صاحبانو. متوجه یاست؟ او د دې استروجن څخه وروسته د ښځو یوټرس غټیږي، اووري خپله غټیږي، وجینل کانال غټیږي، داخلي اپیتیلیم کنورټ کیږي سټریټیفاید سکویمس ته ډاکټر صاحبانو غدوات یې مثلا او سیکنډري سیکشوال کرکټر په پیوبیک سمپسیس باندې وریښتان مثلا په پیوبیک اریا باندې وریښتان یا سیکنډري سیکشوال کرکټر چې ورته وایي دا راښکاره کیږي. برسټ پرولپریشن کوي غټیږي، غږ کوچنی کیږي او سب کیوټانس فټ ډیفوزیشن یې زیاتیږي، جلد یې هم سره کم کیږي، سافټ کیږي. نارینه برعکس څونه چې ښځه چې څونه بلوغت ته رسېږي یا هم په اصطلاح غټېږي نرمیږي او نارینه زیږېږي برعکس دغسې ده که یا ښه پار صورت دا دې ته چې وایي ډاکټر صاحبانو پیوبرټي پسټ مینس چې دوی ته ورځي هغه اول وینه چې د دوی له وجینا څخه خارجېږي د میاشتې په سر یا په پای کې دې ته موږ مینارچ وایو. متوجه یاست ډاکټر صاحبانو؟ مینارچ خپله یو غټ لیکچر ده تنا په مینارچ باندې خو په کاته تاسې دونه په یاد لرئ چې لومړی مینس ته چې وایي ډاکټر صاحبانو؟ مینارچ. له هغو نه وروسته بیا یو سایکل 2 سایکله خطا وځي خو له هغو نه وروسته بلکل لکه سرکاډین ریدمز هره میاشت ډاکټر صاحبانو په خپل وخت سره دوی ته چې ورځي مینسس ورځي. په میاشت کې یو وارې دوی ته چې ورځي ډاکټر صاحبانو ښځو ته مینسس ورځي. تاسې به ما درته مخکې ویل چې د فزیالوژي له نظره په ښځو کې 2 سایکله د پام وړ دي چې یو ته منسټرل سایکل وایي او بل ته چې وایي ډاکټر صاحبانو اووریان سایکل. که تاسې دغه فرض کړئ ډاکټر صاحبانو دا سایکل اکثره وخت په ښځو کې مختلف دی، په چا کې هر 25 ورځې بعد، په چا کې هر 26 ورځې بعد، په چا کې هر 21 ورځې بعد، خو اوسط اکثره وخت ډاکټر صاحبانو دا څو ده 28 ورځې. متوجه یاست؟ دغه 28 ورځې کې ښځو ته یو وارې مینس یا حیض ورځي. متوجه یاست؟ حیض په دې معنی چې د دوی له وجینا څخه یو قسم وراسته په وینو لړلي مواد د باندې وځي، خلاصه ده. متوجه یاست؟ چې دې ته موږ چې وایي مینسس. منسټرل سایکل چې دی ډاکټر صاحبانو په خپل وار سره 3 مهم پیزه لري. متوجه یاست؟ یو چې دا اول څخه په اکثره ښځو کې تر 5مې ورځې تر څو ورځې؟ تر 5مې ورځې. دې ته چې وایي ډاکټر صاحبانو؟ منسټرل پیز. منسټرل پیز یا هم د حیض مرحله. بل هغه څخه ډاکټر صاحبانو تر 10مې ورځې پورې یا هم تر 14مې ورځې پورې یوژولي یو بله مرحله ده ډاکټر صاحبانو چې دې ته چې وایي؟ پرولپریټیو پیز. تاسې فرض کړئ چې دغه لاندې شنه کرښه چې ده دا بیسل لایر ده د انډومیټریوم او په دا سطحه باندې زه چې جوړوم؟ فنکشنل لایر. دغه چې دی ډاکټر صاحبانو؟ فنکشنل لایر. په دې کې هم ډېر زیات د وینې رګونه وي ډاکټر صاحبانو، کرار وده کوي. دې ته په دې خاطر پرولپریشن وایي چې دلته د وینې رګونه پکې جوړېږي. په دې کې ډاکټر صاحبانو بل شی جوړېږي، دلته غدوات پکې جوړېږي یو رقم ګلینډز چې هغه د سطحې خواته افرازات غورځوي، کرار وده کوي. نو دغه لومړی پیس چې څو ډاکټر صاحبانو دې ته موږ څه ویل؟ منسټرل پیز. دې ته څه وایي؟ پرولپریټیو پیز. بل پیز چې دی ډاکټر صاحبانو چې هغه له 14 تر 28 ورځې دې ته سیکریټري پیز وایي. سیکریټري پیز دا له کومې ورځې تر کومې ورځې ده ډاکټر صاحبانو؟ له 14 څخه
تر 28 نو دلته چې وګورو دغه ډېره وده کړې وي داسې وي لکه بخمل دا فنکشنل آیرن چې په دې کې ډېر پریمانه د وینې رګونه او ښه پریمانه ګلینډز پکې وي غدوات چې هغه خپل افرازات کوي او د سطحې خواته یې غورځوي لکه بخمل غوندې یو شکل یې غوره کړی خو کله چې 28 ورځې پرس وي دا بیرته څه رقم کېږي ډاکټر صاحبانو غورځي بیا فرض کړئ داسې بل 28 ورځې بیا بیرته دا ټول د باندې غورځي بیرته له سره دغسې شروع کېږي بیا پرولپریټیو بیا بالاخره سکریټري پیز او دغسې متوجه یاست دې ته ځکه سکریټري وایي چې دغه هم اکزوکراین افرازات لري او د سکریټري پیز نوم اصل کې د اوورین سایکل څخه اخیسته سوی ده چې ولې زه په دې باندې وروسته خبرې کوم دې سایکل ته چې ویل ډاکټر صاحبانو منسټرل سایکل چې په هر 28 ورځو کې په ښځو کې تکراریږي کېدای شي وریشن پکې شته ځینې ښځو 6 ورځې وي منسز د ځینې ښځو 7 ورځې وي او د ځینې ښځو فرض کېدای شي تر 10 ورځو پورې کېدای شي متوجه یاست بل ډاکټر صاحبانو سایکل چې د اوورین سایکل ده اوورین سایکل ډاکټر صاحبانو کله چې دغه لا د منسس په دغه منسس شروع شي په دغه وخت کې لاغه شروع کیږي له منسس لا اولې ورځې څخه د منسس لا اولې ورځې څخه ډاکټر صاحبانو چې شروع کیږي اوورین سایکل څه معنا فالیکل سټیمولیټینګ هارمون په دغه وخت کې زیاتیږي ګوري ډاکټر صاحبانو متوجه یاست او استروجن څه رقم وي کښته کیږي پروجسترون لوړیږي په دغه وخت کې په دغه 5 ورځو کې نو له موقع څخه په استفاده سره فالیکل سټیمولیټینګ هارمون چې دلته پرایموریل فالیکل شي کوي بټن رویزه شاباسته شروع سه نو 12 دانې شروع کیږي قرار وده کوي داسې چې فالیکل ډاکټر صاحبانو دا شاوخوا بیا تاسې هغه دغه ویلي بالاخره قرار د مثلا شاوخوا هغه حجرات زیاتیږي او بالاخره په مابین کې یوه غټه قلا پیدا کیږي او چې دې ته مثلا اوله سر مثلا پرایمري فالیکل دی بیا بالاخره سیکنډري فالیکل وي بیا بالاخره ترشري فالیکل او بالاخره غاټ فالیکل چې غوته مرتسي ګرافین فالیکل وایي نه غاټه خلام لري نه ګرافین فالیکل دا کار له دې ځای څخه تر دې ځای په 14 ورځو یا 14 ورځو کې صورت نیسي چې دې مرحلې ته څه وایي ډاکټر صاحبانو مرتسي اوورین سایکل چې په اوري کې صورت نیسي ډاکټر صاحبانو صحیح سو اوورین سایکل هم ډاکټر صاحبانو 28 ورځې وي داسې چې دغه اولو 14 ورځو ته مرتسي اوولیشن هم وایي اوولیشن پیریډ له هغه وروسته بیا سکریټري پیریډ وي متوجه یاست دا کله بالاخره 12 په خېدو شروع کوي لږه جملې څخه یو پخېږي یو ګرافین فالیکل کېږي دا ډېر غټ سي ګوري دا ګرافین فالیکل تقریبا 60 ملي متره کېږي یا 25 ملي متره لکه یوه هګۍ 2 سانتي متره کوچنی شی نه ده لکه یوه هګۍ سي پخېږي متوجه یاست دا چې کله پخېږي ډاکټر صاحبانو البته د فالیکولر سټیمولیټینګ هارمون تر تاثیر لاندې دا کار کېږي متوجه یاست په دغه وخت کې چې دلته دغه کېږي ډاکټر صاحبانو متوجه یاست شاوخوا که تاسې فکر کړی دغه اوري چې دغه چې کله فالیکل غټېږي شاوخوا یې په د قشر کې یو قسم حجرات زیاتېږي چې هغوی ته موږ تیکه انټرنه او تیکه اکسټرنه وایو چې هغه څه ترشح کوي استروجن او پروجسترون هغه استروجن او پروجسترون په دغه مرحله کې دلته څه شروع کوي پرولپریشن خصوصا استروجن دلته څه شروع کوي پرولپریشن شروع کوي ګوري دلته لږ ودام لږ قرار زیاتیږي ځکه دلته دغه قرار غټیږي اولته اندازه یا کنسنټریشن د استروجن زیاتیږي متوجه یاست بالاخره ډاکټر صاحبانو په 14 ورځ باندې دغه ډیر پخېږي دا چې پوخ سو په دغه نقطه کې متوجه یاست دلته فالیکل پخېږي فالیکل چې په دغه نقطه کې پوخ سو بالاخره دا چې کېږي براست آوټ کوي چوي داسې وچودل ډاکټر صاحبانو داسې په اسانه نه چوي دغه داسې لرې غورځوي راځي چېرته لګېږي دلته لګېږي ورڅخه راوځي دا شاوخوا حجرات یې پاته کېږي د فالیکل لکه د هګۍ ژیړ چې ورڅخه وباسي شاوخوا سپین یې پاته سي متوجه یاست دلته لګېږي هلته پاته کېږي متوجه یاست په هغو ځای کې قرار پرېوت په کومه برخه کې په غمپوله برخه کې او دا شاوخوا حجرات یې ډاکټر صاحبانو اوس پاته کېږي له دې څخه ایسته سو دغسې پاته سو دا په دغه ورځ باندې په دا 14 ورځ دا کار اکثره وخت کېږي دې ته اوولیشن هم وایي یعنې دا معنی چې هغه اول ګوره 5 ورځې دغه شوې 10 ورځې یا نورې ورځې 2 ورځې دغه شوې 10 ورځې دغه شوې تقریبا
ټول 14 15 ورځې کېږي چې دغه ورځ باندې د اوولیشن وسو ډاکټر صاحبانو متوجه یاست دا په دغه وخت کې کشریز ته وکتل چې د مخ یو قسم سور اوښته وي په اسانه سره درد ورځي بعضې حتی په پیلویک برخه کې کم اندازه درد لري بعضې لږ د حرارت درجه یې لوړه وي د ښځو د اوولیشن په وخت کې او په نتیجه کې چې کې دغه په یوه ورځ کې که وکتل چې دا یو قسم له وینو څخه ډک وي ځکه چې چاودلی وي که نه نو دې ته چې شی وایي دغه خپله دا یو دغه یو جسم سو دا جسم ته کارپس وایي که نه او دا چې له وینې څخه ډک ده نو په دې خاطر ورته دې ته چې شی وایي کارپس هیموریجیکم چې ورته وایي په دغه ورځ کې کارپس هیموریجیکم قرار یې موږ تاسې پوهېږو دلته مکروفاجونه د هغوی په واسطه باندې وینه خوړل کېږي او له دې څخه یو قسم ژیړ جسم جوړېږي چې ورته وایي کارپس لوټیم نور د فعالیت غورځېدلی خو په دې کې د تیکه انټرن او اکسټرن حجرات د پام وړ دي چې هغه استروجن او پروجسترون آزادوي دا کار 14 ورځې نور دوام کوي ښه پرېمانه استروجن او پروجسترون را روان دی ډاکټر صاحبانو البته د چی تر تاثیر لاندې دی لوټینیزینګ هارمون تر تاثیر لاندې دا 14 ورځې چې ساتي ډاکټر صاحبانو لوټینیزینګ هارمون دا ساتي د کارپس لوټیم تنبیه کوي باسه استروجن او پروجسترون 14 ورځې تر دغه وخته پورې په دغه 14 ورځې کې که چېرته داسې و ډاکټر صاحبانو مثلا په دغه اولو 3 ورځو کې فرټلایزیشن خیر هغه به یې پرېږدو بالاخره 14 ورځې دا استروجن او پروجسترون خصوصا استروجن د پام وړ ده 14مه ورځ باندې یا په 28مه ورځ باندې فرض کړئ یو دم په دې باندې استروجن کښته کېږي ځکه چې په دې باندې نور دغه چې دی ډاکټر صاحبانو لوټینیزینګ هارمون د دې تنبیه نوره پرېږدي استروجن قطع سو چې استروجن قطع سو تاسې څه فکر کوئ چې دغه طبقې ته بیا بالاخره نورشمنټ کېږي ځکه چې دغه د پرولیفریشن د څه شي په نتیجه کې استروجن دې ته د وینې سپلای او د دې نورشمنټ ټول د یو څه شي کار و ډاکټر صاحبانو استروجن قطع سو نو معلومه خبر ده چې دغه حجرات ټول څه سره مخ سو اسکیمیا سره هایپوکسیا سره او بالاخره نیکروز پیدا کېږي ایسته سي ختم سي خلاص استروجن یو دم کښته سو بیرته پروجسترون مقابل کې شي ډاکټر صاحبانو زیات سي په دغه وخت کې پروجسترون یا لیول ممکن نارمل وي خو استروجن باندې قطع سي په نتیجه کې به دغه حجرات شي ډاکټر صاحبانو اسکیمیا به وکړي وبه رژېږي او چې به سي په دغه 5 ورځو کې به له یوټرس څخه ډیسکمیشن وکړي یا به د باندې ورڅخه وځي یعنې بل منسس به څه شي شروع سي بالاخره دغه یو شکل چې ده دا بالاخره د لیوټینیزینګ شکل هم بالاخره ژړوالی هم له مابین ولاړ سي حجرات یې له مابین ولاړ سي یو کوچنی جسم ورڅخه جوړ سي چې دې ته موږ تاسې کارپس البیکان وایو تک سپین معلومیږي البیکان سپین ته وایي کارپس چې شی ورڅخه جوړ سي له کارپس لوټیم څخه کارپس البیکان که یو څوک ووایي چې تر اټاپسي وروسته زه د یوې ښځې عمر معلومولی سم هغه بالکل کولی سي څنګه کولی سي مثلا د هغې څه کوي ډاکټر صاحبانو په دغه اوري رخلي په اوري کې کارپس البیکان حسابي او حساب ورته کوي چې پاره میاشت کې یو دانه جوړ شوی دی او په 14 کلنۍ کې بیا دا بلوغت ته رسېدلی بالکل اګزیکټ عمر یې درته تعینولی شي څوک ځکه چې هره میاشت یو کارپس البیکان د دې په اوري کې جوړېږي کوچنی د لې پاته کېږي و دا فایبروس ټیشو غوندې په ډول سره کوچنی پاته وي کارپس البیکان هغه په لاره کې رژېږي له مابینه ځي او ختمیږي هغه بیا وروسته اخره په دغه ساحه کې مکروفاجونه دي مثلا د هغوی په واسطه باندې هغه حجرات خوړل کېږي چې عمومي خوړل کېږي له منځه ځي لکه سپرم چې پاخه سي څه کېږي مثلا که څوک سیکشوال انټرکورس ونه کړي نو سپرم څه کېږي دا هم دغسې له منځه ځي صحیح ښه په هر صورت البته دا پاخه سوي هم لا نه وي په یوه وخت ښه نو دغه چې که چېرته اوس ډاکټر صاحبانو دا ښځه په دغه وخت کې پریګننټ سوه متوجه یاست یو وارې به بیا له دې څخه د باندې وځئ صحیح سو ذهنونه مو یو څه د باندې کوي دلته مثلا پروته دغه ډاکټر صاحبانو تر 3 ورځو د القا وړتیا لري تر 3 ورځو که دلته سپرم راورسېدل دا القا کوای سي خو په 4مه ورځ دا د القا وړتیا نه لري که چېرته فرض کړئ په 3 ورځو کې دې برخې ته سپرم راورسېدل مثلا سیکشوال انټرکورس چې وکړو دلته ډېر بې شمېره سپرم ډاکټر صاحبانو خپله د یوټرس او د فلاپین ټیوب په مرسته باندې دلته څه کوي ډاکټر صاحبانو حرکت کوي ځان تر دې ځای ورسوي او دغه که څه غټ وښیو ډاکټر صاحبانو داسې د ګورئ ډاکټر صاحبانو دغه زونه پیلوسیډا ده او شاخوا یې کرونا راډیټیا ده او په مابین کې څه دی ډاکټر صاحبانو عمده فرض کوي
دلته تقریبا ډاکټر صاحبانو په عین وخت کې په کار دا ده چې 1000 سپرم ځان راورسوي. څو دانې؟ 1000 دانې. دغه کرونا زونه پیلوسیډا کوچنۍ پرده نه ده، نه اسانه پرده ده. دا د څو سپرمو په واسطه باندې باید احاطه سي ډاکټر صاحبانو؟ 1000 سپرمو په واسطه باندې باید احاطه سي. کم تر کم ما په یو کتاب کې ویلي وو، ځکه چې د سپرم د اکروسوم په برخه کې، یعنې مخکې د څوکې په برخه کې یو رقم انزایم ده چې هغو ته هیالورنیډیز وایي. څونه چې سپرم زیاتېږي همدومره به غلظت د هغوی زیات سي که یا کنسنټریشن د هیالورنیډیز دغسې ده که یا یعنې ډایرکټ پروپورشنل ده له هغوی سره. نو موږ پوهېږو چې څومره زیات سپرم راغلل همدومره به زونه پیلوسیډه په اسانه سره له مابینه ولاړه سي. له دې جملې څخه یوازې او یوازې یو سپرم داخلېږي، نور یوازې په داخلو کې ورسره مرسته وکړه. څنګه مرسته؟ ترلاسه نه ورنیوله چې ته در مخته سه، فقط د هغوی د هیالورنیډیز د کنسنټریشن څخه استفاده وسوه. یو او په دې ځای کې تاسې متوجه یاست د سپرم یوازې د سر خوا نه نوځي، نور باړې دا شی د باندې پاتې کېږي، یا په بل عبارت یوازې هستوي مواد یا نیکلویک اسید داخلېږي، نور نه مایتوکاندریا، نه اندوپلازمیک ریټیکولم، نه رایبوسوم، هېڅ شی نه داخلېږي. متوجه یاست؟ نو په نتیجه کې به څه شی سي؟ موږ پوهېږو 22 کروموسومونه دې له ځان سره راوړي، یا 22 ایکس یا صحیح سو، او 22 ایکس فرض کړئ دا دي، په نتیجه کې به څه شی سي؟ 44 ایکس ایکس چې دا یوه نجلۍ جوړېږي. او که چېرته داسې سپرم راغلی و چې هغه 22 وای و، نو 22 ایکس دغه هر وخت کې په یاد لرئ چې دغه چې وي هم هر وخت کې 22 ایکس وي، وای نسته پکې نه. نو دغه که چېرته مثلا 22 وای په واسطه بیا به څه شی سي؟ 44 ایکس وای چې دا یو الک ده، د دې څخه یو الک جوړېږي ډاکټر صاحبانو. متوجه یاست؟ که الک جوړ سو که نجلۍ جوړ سو، د ده یوازې هسته د پلار په واسطه باندې القاء سوه، یا 23 موږ تاسې کې 46 کروموسومونه دي، 23 فرام مام ساید and 23 فرام ډاټ ساید. صحیح سو؟ متوجه یاست؟ موږ تاسې کې سم باندې مایي، خو په دې کې شک نسته چې زموږ تاسې بدن کې چې څه مایتوکاندریاوې دي دا ټولې له موره څخه دي، جست فرام مادر ساید. متوجه یاست؟ نو د مور تغذیه له دغه یو لومړنۍ حجره چې اوس جوړېږي دې ته زایګوټ وایي، یو سپرم یو چې سره یو ځای سي دې ته زایګوټ وایي. دا زایګوټ مایتوکاندریاوې لري که یا؟ خو دا له کومه سوې؟ دا له موره راغلي دي. او د مایتوکاندریاوو وظیفه څه شی ده؟ د حجرې تغذیه. حجره دې تر هغو پورې در تغذیه کوي څو پیدا کېږي، بیا مور شیدې در کوي، همداسې ده که یا؟ بیا چې کله یو څه غټ سي بیا دیګ در پخوي. د مور عمر ټول په تغذیه کې تیر سي د انسان، همداسې ده که یا؟ په دې خاطر فرسټ از مام، د مور قدر وکړئ. صحیح ده؟ ښه، همدونه به بس وي یارانو، خسته سوي خو نه یاست؟ سټاپ د ویډیو. تhank you.